بل نوی نبی دنیا ته نشی راتللی وز د نبی علی صلوات و سلام نروستا هغه بل نبی نشی پیدا کیدلی او محترم زمون استاد سو د عقیده د قران مجید د سلو آیاتونو او 210 احادیث صحیح او متواترو ثابت ده مفتی شفیع صاحب رحم الله خپل کتاب د ختم نبوت په عنوان باندې لیکل دی نامم ختم نبوت د اردو ژبه کې هغه آیاتونه او احادیث انتهایی په تفصیل سره را نقل کړی دي محترم امام الاسر مولانا نور شاہ کشمیری رحم الله خپل کتاب کې لیکلی دي د دې امت د ټولنه اولنۍ اجماع اولنۍ اتفاق هم په مسله د ختم نبوت باندې شوی ده د دې امت د ټولنه اولنۍ اتفاق او اجماع د مدعی نبوت په قتل باندې شوی ده چې اوسوک د نبوت داوو ولري د رسول الله صلی الله علیه وسلم نروستا صحابه کرامو په دې اجماع او اتفاق کړی دی چې دغه سړی واجب القتل دی تاسو کده واقعیت لوستی وی د جنگی یمامه په نام سره د پښت اسلام په لوی جنگورو کې دا چې مسلمان کذاب د نبوت داوه کړی وا صحابه کرام دغه قتل لپاره جنگی امامت وتلیو یو لوی میدانی کارزار ګرم شوی وو 1200 صحابه کرامو تخبل جانونو نظرانی پیش کړی وی ما او تا د مسلې اهمیت راخول وو په دغه مسله باندې اجماع او اتفاق عملاً مون تراخول وا مسلمان کذاب انجام ترسول وو ما او تا د سبق برخه وو چې ختم نبوت حفاظت پرز دے چاہے هغه د وینې په قیمت سره وی چاہے د جان په قیمت سره وی چاہے اولاد په قیمت سره وی 1200 صحابه کرامو تخبل جانونو نظرانه پیش کړی دا ته شهادت جامونه نوش کړی د ختم نبوت حفاظت یې کړی دی مسلم کذاب یو صحابی را وستلو اگر یہ تفسیری نے ویبا دن تبوس گئی اتشهد انی رسول اللہ اتشهد ان محمد رسول اللہ تگی وہی ور کے محمد اللہ رسول لے اور تی نام آو اور تی اتشهد انی رسول اللہ اے دیم گو وہی ور کے جزم د اللہ رسول یما اور تی انا اسم ملا اسماء دی ور تی اقرار نہ کئی اگے یو یو اندام کٹ کئی اگے صحابی بدن ٹکڑے ٹکڑے شو حتی جر شہادت جام اے دوش کللو او تا ته سبق برې خودو د ختم نبوت حفاظت فرض دی چاہے اگر جان په قوت سره وی بدن کې ټوکړي ټوکړي کېږي ټوکړي دي شي خبردار د کمزوري مظاهره بنه کې ما او تا ته سبق برود دی ابو مسلم خولاری اسود انسی ورته ور بل کړي هغه ته ورا چولې دی هغه د ور غيګ قبول کړي دا ما او تا ته سبق راخولې دی تر ختم نبوت د حفاظت د پاره ور ته تګوي د ور غيګ قبول ولوي بدن سوزول ته ورکول وی خبردار دغه ټول برداشت کوم کله د کمزوري مظاهره ونه کی محترمو زمونږ تاسو کبیر علماء دیوبند او یم د صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین په نقص قدم باندې تلی دي د ختم نبوت حفاظت ته کړی دي جانونو نظرانی یې پیش کړی دي د اولاد زر قربانی یې پیش کړی دي جیلونه قبول کړی دي لیکن د قادیانی بلول چې په دغه 13 صدی کې هغه د نبوت داوه کړی وا هغه انګریزانو راپورته کړی وو هغه د رسول الله په عزت باندې حمله کړی وا زمونږ اکابر دغه خلاف میدان ته راوتی هغه خلاف تحریکات چلے ولی په یو یو ځای لز لز در نوځوانانو قربانی هغه پیش کړی وی هغه جیلونو قبول کړی وو هغه د بدنونو گیری وستل شوی وی نو کان ور نو وستل شوی وو هغه بدرونو سوځول شوی وو هغه د صحابه کرامو په نقش قدم باندې تلیو لیکن الحمدلله مرزا غلام احمد قادیانی انجام تر رسول وو هغه خلاف هغه تحریک کامیابی تر رسول وو حتی چې پاکستان د عین نه کافر اقلی اقلیت منظور کړي وو نن مونږ هم د اعظم کو چې ان شاء الله مونږ به خپل اکابر په نقش قدم باندې وزو او د ختم نبوت د پاره به هر قرباني ورکو د ختم نبوت حفاظت به په هر قیمت سره کوو ان شاء الله حضور ان شاء الله نن کتا سو ګوري عجیب ماحول جوړ شوی د دنیا کې هغه د انسانیت قاتلان یورپ امریکا د میاندو بغیګو کې ماشومان په بمونو وستل
سمر ملکونو باند اقتصادی پابند دی ولگ ولی انسانان دی لوگی دی ملکلل حالتا ورطا انسانیت پا نظر رانگی انسانیت کمزی کی پا نظر راشی کمزی کی سوک دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا نامو سملو وکی یو سوک توحید وکی دل تبیا دی انسانیت انسانیت چگی دیو شروع کی خمونگ دیو تویل غالو پورا دنیا تا انسانیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرخول دی لگ تاریخ دی انسانیت اچد کی تاریخ انسانی وگو رئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی دنیا تا نور آگلے دگا وقت کی انسانیت دا جہالت تیارے کیڑو وہ دگا وقت کی انسانیت نا انسانیت حیر شبے ہو نبی علیہ السلام دنیا تا راگے انسانیت دا غبر اطلو سر انسانیت تو پی جاندو بے کلا کرے انسانیت دا محصر محمد الرسول اللہ دا غی عزت دے اچانا محفوظ دے یو درندہ باغے باندے حملہ کئی بے مسلمانان خبل پرز گڑی سر دگا سی درندہ ند اللہ دگا پاک ازمک پاک کی یقینا سوک چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو کو گوری سیرت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام انتہائی رحم دلو دیر زیاد لیکن کہ کلا در اموسی رسالت خبر راغلی دا دا گستاخانو خبر راغلی دا بے سیرت متعلقہ دا عمر نرمی و بیا بیا نموزی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ کی برت بے چرت سیرت کتابونو کی نرمی ملاو نشی بخاری شریف کی روایت موجود دے کعب بن اشرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گستاخ خو محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ دا اللہ دا پیغمبر بہو کا مرغلے دے اغیر اخپل کور پا درشل باندی مردار کرے دے پا دا زمانہ کی عبداللہ ابن عتیق صحابی رسول لے اغیر اللہ دا پیغمبر بہو کا مرغلے دے ابو رافی دا اخپل کور کی تشبے پا تیارے کی دا اخپل خزی بیشو سر با بستر کے بروت تے مردار کرے دے 120 سال بڑا مدینہ برو برکے اغیر اللہ دا پیغمبر گستاخو اللہ دا پیغمبر صحابی کور تا مرغلے دے اغیر اخپل کور پا خپل کٹ بستر کے مردار کڑے دے مکہ مکرمہ فتح سولا اے حافظ ابن کثیر لکھ لی دی اللہ البدائے کے لکھے اللہ پیغمبر دے عمومی معافی اعلان وکو نن لیلی قاتلان معاف سلو لیلی دشمنان مجرمان معاف سلو لیکن اللہ پیغمبر سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ دے تا تو کسان رو گرے واغسل وے پدی کی شپک سڑیو دو پکی زنانوے تا گستاخانو اللہ پیغمبر او فرمیل اقتلوہم و ان وجدتموہم معلی لقینا بی استار الکعبہ دیو قتل گئی اگر گدیو دی کعبے پا خلاف پسی زورن بی اموزی سو جدا دا اللہ پیغمبر دی گستاخ دی قتل حکم دا غب کور کی کڑے دے دروازے کی کڑے دے دا غب بازار کی کڑے دے حتی چی خانہ کعبہ کی ام کڑے دے دی خانہ کعبے پا خلاف کی ام کڑے دے نارے تکبیر نارے تکبیر تاج و تخت ختم نبوت نارے تکبیر ابو داؤد شریف کی حدیث موجود دے اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دربار لگے دلے دے یو کس راگے تبوس کئی یو کس راگے اللہ پیغمبر تدا مقدمے پیش للا اللہ پیغمبر بیگائی او زنانا چا وجلی دا دیرہ پہ بیدر دے سر اللہ پیغمبر تبوس کئی دا چا وجلی دا یو کس باسی دو نابینا دے پستر گلون دے اللہ پیغمبر ما وجلی دا او پلان کیا دا دی ولی وجل اللہ پیغمبر دا زما بی بی وا وین زمی وا ادی دے گی نظما دے ملغل رو بشانتی دو سپین سپین خیستا بچی امو اسی سوچ ورده وکی دیو چا دے بچو خبر ایتی مانی یہ دے مور دا سیتی وچتی گی دگا مرحلہ دے پلار دے پارا برداشت کے سخت مشکل وی لیکن صحابہ سبق یو گئے لے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ولدہ والناس اجمعین ترغا وقت پوری دیو چا ایمان نشی کامل کہہ دے بو نشی کہہ دے ادھی حق دار نشی کہہ دے جدہ تمہبید ہوئے لیشی ترسو چی دخبل ٹول عزتونا ٹول محبتونا ٹول حرمتونا دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با محبت قربان کڑی دے بل پاسی دم دخبل خنجر میرا واغستو بگیر تاسو گستاخی وقت للا بے میں پتا سینے کیو علا کار مورت تمام کو اللہ پیغمبر فرمیل اشہدو ان دمہا حدرل علا ان دم فلانت حدرل خبردار دا دی وینزی وین وینا حدر دا پدہ سکت زیمان نشت
د مدینه منورې اطرافو کې وزنانه وه. الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګستاخی به کول، اشعار به ویل، حج به کول. یو صحابي د عمر ابن عدی رضی الله عنه د وی ذکر تر شپې ورغلم مستری کې ور سره خپل بچی پراته دی. یو بچی په داسې نه لګیا ر دې ته خوري پي خوري الله مو ونی په زور به ورنه جدا کو. خپل خنجر مې راواغستو په داسې کې مې وه حل په میز مې جدا کړل. الله د پیغمبر مجلس ته سحر ځان مې راورسو وی د الله پیغمبر ته اطلاع بلا اوس وی وا تبوس کې دا چا وځلی دا زخم زوم غبراو سوم بل بیا ته اوس کې دا چا وځلی دا ز پاسیدم د الله پیغمبر ما وځلی دا او بلان کې ادا دی ولی وځلا. الله پیغمبر د تاسو ګستاخی به کبلا ټول علاقه ور باندې گواه وا. الله پیغمبر فرمایل اذا احببتم ان تنظروا الى رجل نصر الله ورسوله بالغيب فانظروا الى عبير ابن ادي او خلقو کتاسو غزوان قتل غواړي چاغه صرف د کوفتار غازی نه دی، اگر کردار غازی دی، صرف د پيو مسرود نه دی، غبیر ور کوون کې مجاهد او غازی دی، اگر ګستاخ انجام تر سبل دی. فانظروا الى عبير ابن ادي او خلقو اگر زوان اگر مجاهد اگر جنتی او عمر ابن ادي دی رده دیدار روک. او یقینا محترمو زمونږ د مول د عین حساب ده. زمونږ ملکی قانون ده 295 به 295 سی چاګه بدی ملکی په قران مجید به حرمتی وکللا. اید رسول الله صلی الله ګستاخی وی پیغمبر پشان کی به حرمتی به بی ادبی وکللا. ملکی قانون ده دغه سړی د پاره سزا سزای موت سزا ده وای سزا ده او دلته محترم افسوس دار زمون تاسو حکمرانان مغرب نه مجبور دي خپل حکومت ته خپل اقتدار تر طول ور کولو د پاره هغه خپل عین خپل قانون باندې عمل نشي کولای. تاسو ته یاد وي مردان کې اوسړې پاس ورو په قران لوی او د سمات وکړو د چار صد کې اوسړې مخ کې قانون کې پاس ورو سید حضرت ابراهيم عليه السلام ته کنزل وکړل. د پیښور کې اوسړې پاس ورو د نبوت داوي وکړل. زه په دې دنیا د غسي واقعيات پیښ ولو علماو بچ بچاو وکړو هغه قانون ته حواله کړل، انتظامی ته حواله کړل، بلکې دیار لسو کې دیان د دین او یت تر اوسه پورې زموږ ملک زیرونو کې دي. محترم هغه د تر اوسه پورې سزا نه ملاوي. یو یو ری حقیقي زموږ کمران کله آسیا ملونا کله عبد الشکور قادیانی کله وجیه الحسن هغه ګستاخان هغه ته تحفه کې بشکې د خپل اقتدار د اوګدولو د پاره. محترم یقینا مونږ چاته دا دعوت نه ورکو چې تاسو پاسې گئی په خپل قانون په لاس کې واخلې دی چې قتل وکړي. دغه لپاره عدالت ستره بتاین بسو کې دا واقعي ګستاخی کړي ده کنه ده کړي چې یو سړي خلاف دومره کلاو ثبوتونه موجود دي بیا غي انتظامی ته حواله شو هغه جیل ته لاړو. دغه سي خلکو ته چې سزا نه بلاوي کې بهر کفر په خوخه باندې دغه په حکم باندې بهر هغه خوشي کېږي ریحه کول شي بهر دي قوم اعتماد د قانون نه مچتيږي. اسی نه سباته یو دغه سي صورت حال جوړل شي زه په زیر دغه خلکو قتل عام شروع شي. دیو جن مونږ مطالبه کوي حکومت نه د قانون موثر کړي قوم هر کمزوری بوی موږ ګونګار یو خطا کار سیاکار بمیو لیکن د رسول الله په ناموس باندې د رسول الله په ختم نبوت باندې رچا حمله نشو برداشت کولای. اگر شرابی ہو تو شراب محفل شروع د شراب سکلی ہو ایوی صحیح پسی پاس رو ورطی پلان کیا دا محمد بارکی صبح صلی اللہ علیہ وسلم اگر خیال لاو کہ دیش رخلین غلط الفاظ ہو باسی کہ دیش بیاد بیو کی اگر شرابی پسی پاس دو یو سیزے اچت کو دی پر اثر ہو اشتلو ورطوی گنانگار بیا با خطاکار سیاہکار بیا با خوزالیم محمد رسول اللہ خوزم اخیرنی سہارا دا اگر اخیرنی سہارا مرانا غستل غاڑی دیو تا مونگا یو هر زکه وی خدا سحر مون تاسو ته هیڅ قیمت نه درکو ان شاء الله حضور ان شاء الله مون بل اغه سحری حفاظت په هر قیمت باندې کوي ان شاء الله العزیز. بیا مطالبه کوي د قانون موثر کوي ان د قومونو په مرګونو سره په پانسیانو سره نشي راول مکه څومره پانسی کوي. کتاب کتو غازی المدین شہید سے لے کر عامر چیما تک د دیرش غازیان چاچی دغه سی ګستاخان مردار کړی دی حالات لیکلی دی قسم دې سړی چې ګوري په بدن ورته اختان ودری
دی قوم پر ګورو کې مسلمانې بیری موجود دی رسول الله محبت بدغه بنا کې موجود دی مسلمانې بیری کې ما شروع کړو کته مې شپته رسول کتاب مې بن کړ شو غازی المدین شهید رحم الله بارک لکی بلکل جسارت بانزگی گی حکم سبایی پی مقرر دے دے دز بیرک تر آغلم وی ما کاتا تیز رنا دے دے کبری دا رازی لیز پا من دوار لما ویسی نا دا خودکوشی کوشش نگئی بلکل جی میں دروازہ گلاو کل دن نحس نو دے رب تسر بسجد پروتو کل جی سر برد گو مورتی غازی المدین دا سو بلے خاموش دا خبر پتول ماورت بیلا تا تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ و وسیلہ دا خبر پتول مس بای د ځان سره قبر ته موله پسې لکی ولې مجبور شو ماته وای لک سات مخ می خوب کتو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم می خوب کی کتو صحابه ور سره ول علی رضی الله تعالی مخ کی شو په دغه غیره د لاس کی خودو ماته وی غازی المدین سبا ستا پنس دی یریږي خو نا که یریږي چې موږ د ځان سره بوزو ماته لې ریږه ما ول بیا ماته وای الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم را مخ کی شو ماته وی غازی المدین سبا ستا مون تر تک دی روزه به ونی سي مون ته براشي حوزې کوثر باندې تارو جماعت زمون سره وی په ما ته وای زب سباستا استقبال کو ما ته وای سبا برتان تبوس کی اخرنه خواهش دي سره ورته وای د لاسونو بکلاو کی زره پانځي دغه پټ بخپل لاسونو خپل غاړي ته چول غواړه ما چې دنیا کفر ته پته ولګيري چې مسلمان ځوانان د رسول الله په ناموس باندې قرباني ورکول سعادت ګڼي نعره تکبیر تاج ته ختم نبوت شهداء ختم نبوت شهداء ناموس رسالت ناموس ختم نبوت حفاظت بکوي ان شاء الله نا نه څوک چې قصر ورکول ته تیار یا غواز ول ورکو به ان شاء الله ختم نبوت حفاظت بکوي ان شاء الله نن زمونږ د ډیرو ملګرو خیال دا وی کله کله هر دې جلسو ته کوم ضرورت ده دې جلسو ته کوم ضرورت ده بابا را دې ضرورت شته ده نن د دې کفر لګیا ر زراي ابلاغ استعمالي میډیا استعمالي ډالر هی لګی سره پارا زمو قادیانی د خورولو د پارا دغه د پرچار د پارا دغه د شاد مضبوطولو د پارا کروڑونه ډالر د دې د پارا لګی دغه د پارا هلی زری کوي میډیا استعمالي تاسو ته پته وی مخکی کال مختلف تعلیمی ادارو کی نوجوانانو ته پرمونه ډکړیو ورته ویل قادیانین کېږي مصر د دستخطو کې تاسو ته بل سره زر روپۍ شل شل زر میاش ملاوي کی مخکی کال ګرمیانو کې الکانو ته گاڑی وکړه وی پی مری ته بوتل ګرمیانو کې ورته پیسې ورته ورلې تنظیمات ورته کړیو ول تاسو مخ قادیانې کېږي مصر لاړ شي سره صحبت صالح تورا صالح کونت صحبت طالح تورا طالح کونت اگر نوجوانانو کې ډیر نوجوانان قادیانین شوی دی وس دې ضرورت ته کوسه په گزره دې جلسو چې ما ته خپل نوځوانانو ته شعور ورکو رسول الله د دغه دشمنانو پہچان ورته وکړو دی ته وروخایو تعارف ورته وکړو موږ د ختم نبوت د مسلې حساسیت وروخایو ناموس رسالت د خپل قوم ته ور بغوت وکړو دې ضرورت ته یقین وکا تاسو سلسل بنځه بنځه سو روپۍ زر زر روپۍ چې دلته په دغه چاند کې اچوي یقین وکا په دې د وې د لکونو کلونو ډالر وغه منسوبه الله ناکام دیو جنا ان شاء الله دغه علما چې ختم نبوت جنگ کوي موږ به تاسو ردی عمل ارتیا کوي ان شاء الله العزیز دی امتی به مضبوطه وي ان شاء الله کلم چې مطالبه کی جلسره خپ خو خبر ورته راځي ان شاء الله کله چې مطالبه کی چې پیسو ضرورت دی چاند به ورته ورکوي ان شاء الله ځکه موږ عزم کوو چې ختم نبوت نامو سره رسالت د حفاظت به هر قیمت کوي ان شاء الله چاهه د سر په قیمت سری سر به ورکوي ان شاء الله چاهه د ویره په قیمت ویره به ورکوي ان شاء الله چاہے دا اولاد په قیمت یا اولاد به پیش کوي ان شاء الله چاہے سم قیمت وي موږ په هر قیمت د ختم نبوت حفاظت کوي ان شاء الله دغه علماء مل ګټه به کوي ان شاء الله وعده ما سره ټول وعده ده الله دې عمل کول توفیق راکړي واخر دوام الحمدلله